د کوټ ښار په مرکزی برخه یعنی پشین سټاپ کې تیر شپه د پاکستان په وخت شلبالا 9 بجې هغه وخت وزوروره به میچاودنه وسوه کله چې یو فوجي لارې د غزا څخه تیرېدونکي و. د بم ډیسپوزل سکواډ د چارواکو په ناچ په دغه لارې کې یو ځانمرګي کس د چاودېدونکو مواد څخه بار یو موټر سایکل وهلې دي چې له امله یې دغه پیښه رامنځته شوه. د پیښه پر وخت په لارې کې په ګڼ شمېر کې فوجان سپارو څوک چې په ایوب سټېډیم کې د پاکستان د ازادۍ د ورځې په اړه په دستوره کې د برخې اخستلو وروسته بیرته د پوجي چاوني په لور روان وو. د پیښو وروسته پولیس او سرحدي عسکرو په کوټ ښار کې د امنیت ټینګولو لپاره نور سخت ګامونه پورته کړي دي. په پیښه کې وزینو شخصي موټرانو او رخصو ته نه هوا زیانه اوښتې دي، بلکې د شاوخوا کورو او بلډنګانو چې هم مات کړي دي، ځکه چې وپشین سټاپ ته یو شخصي روغتون، لا کالج او نور سرکاري ودانۍ هم ورڅېرمه دي. وروسته د شپې ناوخته د بلوچستان د کورنۍ چارو وزیر سرفراز بوکچی د خبریالانو سره په خبرو کې وویل چې تر دم ګړی پورې په پیښه کې د وزل سو کسانو شمیر و 15 ته رسیدلی او دغه ډول د ډیر څخه زیات کسان ټپیان شوي دي. په پیښه کې مړی او ټپیان سم د لاسه د کوټې وسیول هسپتال او ملټری روغتون ته رسول شوي دي، چیرې چې د ځینې زخمیانو حالت سم نه دی شودل شوی. بڑی مشکل جنگ ہے اور تھریٹ کا لیول جب اتنا سیریس ہوتا ہے بلوچستان کورونی چارو وزیر سرفراز بکٹی وائی چې د ترګری په ست دا یو مشکل جنگ دی. په دې کې د امنیتی سرتیرو د ناکامۍ خبره کول به یو زیاتوږي، ځکه چې امنیتی سرتیرو ډیر قربانیان ورکړي دي. که په دې جنگ کې پر امنیتی سرتیرو څوک تنقید کوي، نو ځکه چې دا جنگ د امنیتی سرتیرو یا حکومت بلوچستان یوازې نه، بلکې ټوله ولس په ګډه سره په دې جنگ کې برخه اخلي. بہت ہی مشکل جنگ ہے اور پوری قوم نے مل کے لڑنی ہے. نوموړی زیاته کړه چې حکومت به د 14 اگست په اړه خپل تقریبات جاری ساتي، ځکه چې د یو دښمنان غواړي چې موږ د غورز ونه لمانځو. دلته خبره ده د ونې ورده چې پاکستان د خپلواکۍ د ورځ د لمانځلو لپاره د هیواد د نور برخو په ډول د بلوچستان په مرکزی ښار کوټه کې هم زیات تیاری نیول شوی دی، او په ایوب سټېډیم کې بیلابیل دستوري روان وي چې تیر شپه دغه ناوړه پیښه رامنځته شوه، او په نتیجه کې یو ځل بیا د کوټ په ښاریانو کې ویره خبره شوې ده. ایوب ترین، مشال ریڈیو، کوٹ.